بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله د خبرونې سره اوسې قدر من لیدونکو د خبرونې نننې موضوع په هیواد کې د ورستیو ورختونو او د هغې په زیانونو باندې خبرې کوو خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره د کور دی ودان وی چې لزان سره لرو تاسو درنو لیدونکو هم کولای شئ همدا ګړی د خبرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ مدنی صاحب ښه راغلاست ستوري مشي هر کله راشي الله مو خوشاله له قدرمن سره سره تاسو ته خپل درنو قدرمن لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته علیکم السلام ورحمت الله وبرکاته شیخ صاحب راځو دا چې په هیواد کې وروستي ورختونه سره د دې چې ډېر هیوادوال دې ته په انتظار و ډېر دعاګانې شوې د بارانونو دپاره ځکه هیواد د سختې وچکالۍ سره مخامخ اوس بارانونه شروع دي سومه ورځ ده د هیواد په ګوټ ګوټ راځو دې ته چې بارانونه د الله رحمت دی او که عذاب هم کېدای شي الحمدلله رب العالمین خالق السماوات والأرضين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور صدق الله العظيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبعد دطولنا لمري دبح شروع ومداوي چه دعا زاری او تزرو د ټولو هیوادوالو د الله په خزانو کې څم کم نه دي د قادر رب نه غوښتنه دا وي چې الله دې زمونږ په هیواد کې هغه څه چې بارانونه دي هر څه چې وي د الله له طرف نه چې الله یې په رحمت بدل کړي آمین او د عذابونو نه او د دغسې حالاتو نه چې هیوادوال مسلمانان ورسره په تکلیف وي اله العالمین ته په خپل فضل و کرم سره هر څه چې زموږ عملونه خراب دي اله العالمین د نیکو خلکو د ماشومانو د یتیمانو او د نورو داسو بې وزله هیوادوالو په برکت باندې اله العالمین موږ باندې رحمتونه نازل وګرځي او دا وخت چې کوم حالت ګورو واقعیا د زغملو نه دی حوصله مکمه ده موږ عاجز بندگان یو الله قادر مطلق دی چې د دغه حالت نه هیوادوال راووسي دا مو دعا ده الله دې زموږ استاذ دعا قبول کړي آمین قدرمن سیره سید باران د اورېدو په حق لباندې زموږ د مقدس دین پراخ مباحث په قرآن کریم کې او د ښکلي محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې شرح شوي چې باران عموما یعنی په اصل کې باران د رحمت دپاره دی بله کوم ځای کې چې د باران تذکره کیږي نو د رحمت نوم ورته ذکر شوی دی ځکه الله وایي چې مخکې د باران د راتلو نه موږ شمال او باد شروع کړو نو دغه باد یو زیری ورکوونکی بین یدی رحمته مخکې د دې نه چې رحمت راشي یعنی دا معنا چې باران په اصل کې د رحمت وسیله ده دا باران اصل دی ځکه الله پیدا کړی دی دپاره چې فسقناه الی بلد میت موږ دا باران راولو یو داسې وچې علاقې ته نو فاخرجنا به بیا پاغه باندې راو باسو سمرات کل شی قسمه قسم میوه نو دلته معلومیږي چې په اصل کې باران د رحمت وسیله ده قدر مسیر خو کله داسې وی چې لدی سره زینه
داسې یو څه هم ملوي چې د انسانانو د پاره او د زراعتي ځمکې او د حیواناتو د پاره تکلیف سبب وګرځي، هغه د سیلابونو ذریعه شي. بله، مونږ لومړی هغه اړخ څیړو چې دا عذاب دی، بیا دا چې اصل کې دا رحمت دی او د خپل هیواد دپاره به د رحمت دعاګانې کوو، هغه به بیا په دویم مبحث یا موضوع باندې. بله، لومړی دا چې سیلابونه او مثلا د اوبو عذابونه چې په مخکینی قومونو کې تیر شوي دي او الله د عذابونه ترې د جوړ کړي هم دا سیلابونو نه، نو یو په هغې کې د سبا خاریه ده. قرآن کریم کې د سبا د قریې نوم یا تذکره دوه ځل شوې ده. یو سورت په دې نوم باندې نومول شوی ده، سورت سبا ورته وایي، او په دې کې د سبا د قریې ذکر راغلی یو ځل. بل چې د دې نوم ذکر شوی دی نو په سوره نمل د سلیمان علیه السلام کومه قصه چې د بلقیس سره ذکر ده، هغه هدهد یا اوتوتک چې کوم خبر راوړی دی چې احط بما لم تحط به وجئتک من سبأ بنبأ یقین، ما هغه څه ولیدلې سلیمان علیه السلام چې لا تا نه دي لیدلي، او زه د سبا د شار نه یو ډیر مهم خبر راوړی. د سبا خاریه چې ده، دا د یمن فعلی یمن چې کوم دی کوم جغرافیه دلته واقع ده، او دا کوم خاریه چې په قرآن کریم کې ذکر ده اوس یو بیدیا ده، یوه دشته ده، بیابان دی. دلته چې د سبا شهر کې یا د سبا په خار کې چې کومه قبیله اوسېدله، نو یو مشر د دوی د سبا سبا خان بای سبای بلی. د ده په نوم باندې دا قریه نومول شوې وه، شخص نوم د شخص نوم هغه خاریه د همده په نوم باندې شهرت لري. دلته څه خلک آبادو، ډیر لوی قریه وي چې یو ډیر لوی ولایت یا یو ډیره لویه علاقه یې جوړوله. په دې خاریه کې الله پاک د دې خلکو یا اوسیدونکو دپاره د ژوند ټول سهولتونه برابر کړي، او داسې و چې د دې خاریې راسته طرف ته او چپ طرف ته داسې ښایسته باغونه وو د خرما او د انګورو چې د انجینرۍ په لحاظ باندې کوم چې انګورو د هغې چیلې او تاکونه بیا ورباندې د خرما د باغ د ونو احاطه لکه د دیوال په شکل باندې بیا د دغې باغونو په منځ کې ښایسته رڼې خوږې اوبه هم روانې وي. بله، دا قوم الله دلته آباد کړی و. د دوی میوې بهر کال بهر ته هم تلې او نورو علاقو ته به هم صادرېدلې، او دوی به خپله هم ترنه ډېره ګټه پورته کوله. نو مفسرینو او راویانو د تفسیر د دغې آیات لاندې دا روایتونه ذکر کړي چې یوه شکری یا ټوکری به چې یوه زنانه په سر کېښوده او دې باغ کې به تلله، نو هغه به د هغه میوې چې لاره غورځېدلې دا به ډکه شوه، دومره زیاتې به وي، پخې به وي. نو دوی ډېره ښه آسوده د خوشحالۍ ژوند درلوده. قرآن کریم همدغه مضمون ذکر کوي چې لقد کان لسبأ فی مسکنهم آیة جنتان عن یمین و شمال، راسته او چپ طرف ته ښه باغونه وو. مونږ ورته دا ویلي وو چې کلوا من رزق ربکم واشکروا له، تاسو د الله د رزق نه څه خورئ او د الله شکر په ځای کړئ. دا شکر دا ډېر اهم دی. د نعمتونو په لاسته راوړلو سره چې شکر کیږي په دې سره نعمت زیاتیږي. دا شکر دا نعمت چې دی دا لکه ښکار غوندې دی، او دا شکر چې دی دا قید دام دی. څومره نعمتونه او شکر کوي نور هم پسې راځي، نور هم په دې دام کې سره کېر کیږي او ته ترنه استفاده کولی شي. الله جل جلاله فرمایي چې مونږ ورته دا ویلي بلده طیبه و رب غفور، خاریه مو ډېره ښکلې ده، د هوا د طبیعت ښکلا پکې ده او میوې پکې دي،
او رب غفور دے، رب مو غفور دے، نو سخن کی چې خیستہ باغ وی خیر رنا رنی وبوی قدر من سی دسته خل مرغان په کی आवाजونه کوي او د خیستہ وبونه او دسو کې رب ته سر په سجده کې دی. بله الله دا ورته مونږ دا کار وکړو چې تاسو بل نعمتونه تناول دي ته راځو چې دوی کم کار وکړي که اخلو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. ورور ستړی مشه مهرباني پښتنه وکړي. زمان سمی اولاد ورور ما یو دو پښتنه وي. یو پښتنه مې دا وه چې دغه استمنا بلیح دغه ډېر ګناه لري که نه؟ دا کره مثال دا اوسي بیا هر څه کوم چې مثال دغه کار ونه کړم بیا مثال رانه کېږي. مالې مولوي صاحب نه وویل چې دغه د علاج لاره چې دا راته وښي. او بل دا چې زمونږ ته قاري صاحب و هغه یو پام کې امامت یې درلوده. بیا دویم پوښتنه مې دا یو قاري صاحب دلته زمونږ ملګری و یو پام کې امام و جومات و بیا هلته دغه د شپې او سهار څوک نه راځي. بیا د قاري صاحب دغه پام والا ته وویل چې زه د شپې او سهار څوک نه راځي څوک نشته زه کور ته زما جماعت نشته نه راځم. نو که هغه نفر یې درسره ومني ایا دغه سهار او د ماسپوتن جمع چې نه کېږي دې کې کوم مشکل شته د معاش کې چې ده ته یې ورکوي یا مثال دغه څوک که ده پاکم چې څوک نه راځي. سمه ده خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخکې ته راځو موضوع ته. شیخ صاحب نو دوی دپاره د شریعت پر یو آسماني دین په رڼایي کې دوی دپاره احکام وضع شوي وو چې مطابق به د دغه تاسو خپل ژوند او زندگی مخ ته بوځئ او ډیره ښایسته خاریه ده. الله د دې خاریې صفت کړی چې بلدتن طیبه یو ډیر ښکلی خاریه ده او ښایسته ښه ځای ده. نو دا ښه علاقه او ښه کلی ده. نو تاسو د دې نه ښه ګټه پورته کوئ خپل رب ته. نو تاسو سر په سجده شئ ځکه هغه رب بخونکی رب دی ستاسو معبود داسې رب دی چې یو صفت یې د غفار او غفور چې تاسو ګناهونه بخي. دې کې ورځې کلونه میاشتې تیرې شوې فاردو دوی هغه څه چې د الهي هدایات او ارشاداتو هغه ونه منل. نو د الله د ارشاداتو نه منل دا موجب د دی وی چې هغه څه چې ته رحمت فکر کې هغه غضب باندې بدل شي. دا موږ د خپل هیواد یا د مشخص یو علاقې په حق لبانې بحث نه دی ځکه دا اوس چې کوم حالت شروع دی په ټوله نړۍ دی. که مخکې مو اورېدل چې د سودان په علاقه کوم چې د سومالیا په دې علاقو باندې سیلابونه راغلي ډېره لویه تاوان اړولی دی ډېر لوی زیانونه اړولی دي. نو د افریقې په وچه باندې دارنګې په دوبۍ کې هم شوي دي نورو یعنې دنیا کې عام یو حالت روان دی. دلته د دوی کومه قریه نقشه کې چې ده نو دوی د ښه اوبو د ذخیرې دپاره او د اوبو د جمع کول دپاره د خپل قریې سر ته پاس یو ډیر لوی ډیم بند اوبو جوړ کړی و. نو په هغې کې به اوبه ذخیره کیدلې بیا د ضرورت په وخت کې به د هغې نه د فصل دپاره د هغې اوبو نه استفاده کیدله او ګټه به ترې نه اخیستل کېده. نو یو وخت داسې راغی چې دوی د شکر په ځای باندې کفران د نعمت وکړه. هغه څه چې باید کړی وای هغه ونه کړل. د دین نه بغاوت وکړه. د اسلامي قوانینو دوی بل طرف منحرف شول. د په نارواو سر شول. اکثریت په دوی کې د فسق او فجور او د غیر اخلاقي اعمال په دوی کې راغلل. نو الله وی فعرضوا دوی زمونږ د احکامو نه مخ واړو په خپل فکر او سوچ او عیش او نوش او عشرت باندې مصروف شول. نو فارسلنا علیهم سیل العرم موږ په دوی باندې یو لوی د سیلاب راوسته. نو سیلابونه طبعا خلک ورته مقابله نشي کولی نو ورته هغسې امادګي وي. فارسلنا علیهم سیل العرم وبدلناهم بجنتیهم جنتین. قدرمن سیرت صاحب علامه قرطبی رحمه الله ذکر کړی دی چې دوی کوم ځای کې بند جوړ کړی و یو وخت کې هلته ورغلل چې دا بند کې مږې پیدا شوي دي او سوری پکې جوړوي چې ده ګور الله د چا د هلاکت اراده وکړي بیا هغه نه بچ کېږي. بله نو بیا همدا و چې دوی پیشوګان
کم چې د مګو سره پلارنې دښمنی د پخ ډیر پخانه د دوی دښمنی پاتې او دښمنی د نوح علی السلام د کشته نه چلا شروع د نو ډیر اوګه دښمنی ده او په دې کې د الله حکمت ته نو کله وش دامه ګره وته نو په شوګان باندې خیز والو نه پرې خودل نو یو وخت کې چې هلته د خلکو عدم موجودیت شو نو بیا دا مګ را وته او پښوګانو سره مصلحت وک چې دا مونږ څه کوو دا د رب العالمین امر دی چې دا قوم سرکشه شوی دی ګناګار شوی دی بیلار شوی دی مونږ الله مقرر کړی وو چې دا بند خرابو به د خلکو دا سیلاب ورخوشي کوو نو بیا د پښوګانو سره په تاریخ کې چې کله یو معاهده د صلح شوی دا غدغل تفاهم دلاره یو تفاهم دلاره دا د دوه غټو دشمنانو په منځ کې چې تفاهم شوی نو په تاریخ کې هغه همدغه د سبا په خار کې له بندې عارم سره شوی دی خطرناک نو بیا پیشوګان به د دوی چوکیداری کوله د دې مګو چې کله به خلک راغله نو دوی مګو ته ویل چې پټ شي بیا به چې خلک لاړل کار شروع کړي نو بس کار شروع څو ورځې تېرې نه وې چې هغه پوخ بندونه چې کوم وو چې دوی دا فکر کوو چې دا نشي نړېدلی نو الله وایي چې دا بس ومې نړه خو د دې مخلوق ګنده خبیث مخلوق ته دا موږکان ځکه ډېر مضر دي دې ته په حدیث کې فاسقان ویل شوي دي فواسق یقتلنا فی الحل والحرم دوی هر ځای کې وجل کېږي بیچارهګان نو ځکه دا ډېر مضر دي او هغه ځای ته ځان رسوي چې کوم خوراک او شیان وي توکي خلکو ذخیره کړي دوی ورته ورځي او خرابوي خو دلته داسې کار وکړه چې د الله حکم تعمیل کوو هغه عمل ته راوسته نو فارسلنا علیهم سیل العرم وبدلناهم الله موږ په دې باندې در نو د شپې د خوانه په دې باندې قدرمن سیره سیلاب راغی سیلاب راغی دا باغونه دا کورونه قصرونه آبادیانې زینتي محلونه ټول ختم شو الله فرمای وبدلناهم بجنتیهم جنتین دغه باغونه چې کوم داغې نه ګټه پورته کېده ښکلی درلود هغه م ورته بدل کړل دوه داسې باغونه چې یو څو ونې پکې وچې پاتې شي د بیرې او سدر او د ګټې او د هغې نه د ګټې د پورته کېدو هېڅ امکانات نه وو نو دا الله وبدلناهم بجنتیهم وبدلناهم بجنتیهم جنتین زواته او کل خمت و اصل و شی من سدر قلیل دا الله دا ختم کړل دا هغه بعد دی قدرمن سیره صاحب چې د قومونو په بغاوت سره الله پاک سیلابونه د عذاب په شکل باندې را لېږي او دا په تاریخ کې په قران شریف کې لو یو مشهور واقع ده چې قران دا ذکر کړ بل ارخ تیم راځو خو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله صدقه زموږ غاوري السلام علیکم سره ستاسو دنه مولیکم علیکم سلام ستړی مشه مهرباني پښتنه وکړئ مهرباني وکړه سیرا څخه پښتنه مې دا و د ستاسو د ستاره معلومه د یو کال کې په افغانستان باندې اسلامي امارت وخت لا سکړې ده نو چې دی وایي چې اسلامي نظام دی په دې پیګه چې اسلامي نظام دی او د اسلامي نظام لپاره د مبارزه کړې تر څو په یو کې اسلامي نظام حاکم شي bale دا په کوم چې راځي زلزلې کېږي سیلابونه راځي بې ګناه خلک له سره سره وړي عوام باید چې عام خلک پرې کوي دولت ته یې او هغه چارواکي چې په چوکۍ باندې ناست دي په ریاستونو کښې په وزارتونو کښې دوی په کښې څومره پړ دي دوی هغه ژمنې او هغه کوم تعهدونه چې کړي وو له ملت سره له خلکو سره هغه یې نه دي عملي کړي د خلکو غوښتنو ته ځواب نه ده ویلی ځکه حکومت څومره الله ته ګرم دی ځکه چې د حکومتي چارواکي الله ته ځکه ګرم دي چې دوی اسلامي قانون چې دی دوی په ښه ډول پلي کړي او که په ښه ډول یې پلي نه کړي نو دغسې عذابونه په ولس باندې را ځي چې خلک یې عام څه کوي قرباني ورکوي نو مولي صاحب پوښتنه دا ده چې په دغه برخه کښې حکومت څومره ګرم دی چې د خلکو غوښتنو ته ځواب ووایي هغه ژمنې چې دوی په اول کښې له ولس سره کړې وې هغه ژمنې عملي کړي تر څو د خدای لورې عذابونه را نه شي تاسې وکتل بېلابېلې فاجعې رامنځته شولې بېلابېل آفتونه رامنځته شول خلک لږ لږې مړ کېږي خلک له بېلابېلو ستونزو سره مخ دي ځوانان مو له هېواد څخه بهر وځي آیا داسې مسالې چې کومې راځي په دې کښې حکومتي چارواکي ګرم دي او دا د الله جل جلاله له لورې یو
عذاب دی او څنګه مننه آیا د نظام بقرا لپاره دا کار کیږي او څنګه پوه شو خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي درنو لیدونکو لنډه دمه لرو چیرته مزه له خپرونې سره پاتې شي درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي اړیکه لرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ غلام رسول زموږه گاوري هو اور مورورا ستړی مشي مهرباني پښتنه وکړي خیر اوسې مولوی صاحب محترم یو پښتنه مې دغه و چې دغه یو ورور مې و یو پنځه شپږ کاله مخکې مړ شو ښه بیا هغه اولاد نه و یو لورې و ښه او ښځه یې دغه تقریبا دغه میاشت نه کېږي چې مړ شوی ده ورندار مې اورې زما غږ صاحب ښه صحیح زما غږ اورې صاحب ستا غږ اورم ورور مهرباني او اورور مې مړ شو اورندار مې مړ شو د هغه ګور کپک مونږ هر څه خپل ما په خپل کړی اوس د دغه څه میراث پاتې دا یی دی د لور کیږي مطلب د چا کیږي دغه میراث او څو روپۍ نقد پیسې هم پاتې دي سمه ده اوري او او دا یو څو روپۍ نقد روپۍ پاتې دي او څه میراث هغه د خپل لوازمې پاتې دا هغه میټول دی لور ته ورکړی او هغه پیسې ما امانت ځان سره ساتلی ده چې دغه روپۍ هم دې ته ورکړم کمدسې امانت یې وساتم ما ورته وویل چې سبا یا بل سبا یا میاشت باندې یا څوک مخکې یا څوک وروسته نو سبا تا باندې هر مشکل چې راځي هغه هم په ما ده بلې او دغه شی ما ورته امانت ساتلی دغه روپۍ سمه ده خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات شیخ صاحب راځو مخکې د مینه تاسو د سبا د اوسیدونکو هغه قصه را نقل کړه هغه خلکو خو ناشکری وکړه مګکانو خپل کار وکړ او بوبن پر اخوشو باغونه او کورونه او ټولو سره لاړ راځو هغه پیښه ته په کتو د خپل هواد حالاتو یا نور ګوندی هوادونو کې چې کوم سیلابونه او بدی علتونه دواړه یو کې دي شي که فرق لري ما ځکه ویل چې دا دوه بعد دي یو خدا چې د عذاب بعد دی او هغه د خراب عملونو سره کیږي بله نو یو غوښتنه مو دا ده د همدانانې خپرونې نه چې ټول الله ته لاس په دعا شو یا الله که دا عذاب وي نو موږ بندګان عاجز یو د عذاب موږ نه لرې کي بله او دا دغسې موضوعګانو سره ټوقه نه ده په کار دا په مسخره نیول نه دي په کار ځکه الله داسې بې پروا ذات دی الله الصمد نو کېدای شي موږ الله په کوم عذاب نیولو یا عموم نړۍ کې هر څه چې وي دویم بعد هغه ډېر اساسي دی چې دغسې حالت چې راځي هغه ابتلا او امتحان وي دا د انسانانو د بدعملۍ پورې تعلق نه لري دا ازمایشات دي په ټول د ژوند د انسانیت کې ډېر زیات راغلي دا باید په دې باندې پوه شو چې زمونږ د امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب د عدالت شهرت خو مونږ بار بار دلته ویلي دي چې نو هغه نمونه او مثیل بدیل نه لري د دغسې یو امیر په زمانه کې د عام الرماده یا رماده په نوم باندې داسې یو حالت راغلی چې هلته عدل په خپل ځای و د عمر صاحب د عدالت باندې څوک نقد نشي کولی د صحابه و تقوا چیلنج کیدلی نشي د هغوی میړانه شجاعت یعنې د دین ټولې خوبیانې هغه په صحابه و تابعینو کې موجود وي چې دغه وخت کې له صحابه و تابعین دي خو داسې حالت راغی قدرمن سیره صاحب چې خلک مجبوره شول ونې پانی بوټي او حتی هغه حیوانات چې مخکې مړه شوي مردار شوي د هغې غوښې وخوري عمر صاحب مدینه منوره کې جړل چې دا څه حالات دی دا په عمري نظام کې راغلی دا د یو مسؤول او د یو شخص بدی او ښه پورې اړه نه لري که فکر دي شیخ صاحب دا اوس مخکې ورور هم صاحب هغه اړیکه ونیوله ویل چې د ده په وینا نه پته چې د عمارت په راتګ سره زلزلې افتونه سیلابونه دا راځي په دې کې د ده په وینا چې ولا چارواکي په خپله وعده نه دي ولاړ په خبرو دا خو د ده نظر و چې دا اړیکه ونیوله یو دغه بل هم راخلو د لیدونکو هغه دا چې شیخ صاحب په دې فیسبوک کې په دغه رسنیو کې هم دغسې لیکنې خلک کوي لیکنې خلک کوي ولا اسلامي عمارت چې راغی دلته فقر راغی دلته مثال زلزلې راغلي دلته سیلابونه راغله یا کېدای شي وروسته به نور امتحانات د الله راځي تاسو پې رڼا وام چې حضرت عمر رضی الله عنه په وخت کې دغسې حالت هم راغی
چې هغه وخت کې نو خو د تقوا څلی و معیار و، دغه خو دلته دغه مشکل حل شو چې دوی ته دا جواب شوی د عمر رضی الله عنه دوره. راځو دلته چې دغسې فعالونه چې خلک نیسي چې ولا د عمارت په راتګ سره فقر شو، غربت شو، دا شو دا شو، دا بیا جرم دی؟ دا جرم دی قدرمن سیره صاحب. مونږ ما مخکې ویلي چې دین سره ټوکه نه ده پکار، د الله د کړنو نسبت بندگانو ته دا صحیح نه دی. دا به مونږ د ډېر آیاتونو سره مقابله وي، خو د نمونې په شکل به دوه ذکر کړو. مهرباني. یو دغه سورت چې انشاءالله زیاتو کسانو ته یاد وي، دا سورت یاسین. یو علاقې ته الله پاک جل جلاله دوه کسه ولېږل د دعوت په شکل باندې چې قوم اصلاح کړي. نو هغوی د هغې دوو کسانو تکذیب وکړه، نو بیا الله وایي فعززنا بثالث، بیا مو ورته درېم ور ولېږه چې ورشه دوی تبلیغ وکړي، دا خلک اصلاح شي، خلک بېلارې دي، خلک ګمراهۍ طرف ته روان دي. نو هغوی ورته وایي چې مونږ د الله ته استازي یو، الله رالېږلي یو، مونږ تاسو سره د خیرخواهۍ د وجې نه وایي چې سم شي، او دا خلک ښه خلک. نو دوی ورته څه وایي؟ قالو انا تطیرنا بکم لئن لم تنتهوا لنرجمنکم وليمسنکم منا عذاب الیم. تاسو بدپال بد بشګوم خلګې، تاسو چې زمونږ کلي ته راغلې بارانونه راباندې بند شو، زلزلې شو، مشکلات راباندې راغلل، په دې ښو خلکو دوی اعتراض وکړه. دوی ورته وایي چې قالو طائرکم معکم، دا بدبختی تاسو سره ده، ان ذکرتم، مونږ چې ورته د دین خبره کوو، آیا دغه تاسو ته نصیحت ویل کیږي؟ بل انتم قوم مسرفون، دا ستاسو کار چې دا اسراف دی. بله. نو یو به د دې آیات سره ټکر وي، داسې چاته نسبت مه کوئ، ځکه دلته په عمر صاحب باندې نقد دی، حتی په موسی علیه السلام به انتقاد وي. موسی علیه السلام ته هم خلک وایي چې کله چې موسی علیه السلام په یوه هغه باندې راغی، د دې علاقې خلکو ته د تبلیغ او د وعظ په انداز کې، نو هلته څه مشکلات وو د موسی علیه السلام په راتګ سره، دغسې یو تحول راغی طبیع. نو یا طیرو بموسی، دوی به بیا دا بدپالي موسی علیه السلام ته نسبت کوله. نو در حال چې موسی علیه السلام پیغمبر دی، دغه سورت یاسین کې چې کوم خلک ذکر دا په یو روایت سره انبیا علی انبیا دي، او په یو روایت سره د الله لوی استازي دي چې د پیغمبر د وخت له طرف نه لیږل شوي په هر صورت. نو دا جرم دی قدرمن سیره د غټانو، د مسؤلینو، د شخصو، د عالمو، د ممبرو، دې پورې دا شیان تعلق نه لري. د الله امتحان که هغه د عمر صاحب بادشاهي مې راځي، که د موسی علیه السلام حکومت هم وي راځي، او که د سورت یاسین دغه درې رسولانو انبیاو حکومت هم وي، دا راځي، دا نسبت غلطه، دا جرم. مننه شیخ صاحب. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. احمد زموږ غږ اوري؟ احمد که زموږ غږ اوري مهرباني. راځو شیخ صاحب، کېدای شي نور اټکلم په دې شپو کې د دوو ورځو د بارانونو شوی په بعضې سیمو کې، او د تیزو بارانونو او د سیلابونو د راوتلو الله دې په خیر تیر کړي. شیخ صاحب، اوس په داسې حالاتو کې مثال زموږ هیوادوال ټول فقیران، غریبان، څلوېښت کلن انقلاب وهلي او ځپلي په دغسې حالات کې دي، د هېڅ توان هم نه لري، وس هم نه لري. په همدغه بې وسه ملت بیا په دغسې حالاتو کې په څه مسؤول دی؟ یو خو د چارواکو مسؤلیت دی، هغې خو که خوشحاله که خفه ځي ته به ځان رسوي، ځکه خو همدغه یو وظیفه ده، دنده ده. دغه عام خلک چې هلته پراته وي، اوس مونږ په فیسبوکونو کې همدغه باندې خلک ګورو، فقط یو شی ولیکي بس، ولا ما خپل مسؤلیت ادا کړه، ځکه ومې لیکو چې فلانکیزې کې سیلاب راغلی. بلکل. په دې مسؤلیت پوره کړي که نه، نور مسؤلیت هم زموږ شته چې دغه ځایونو ته ځانونه ورسوو، نه رسوو، په څه باندې مسؤول یو؟ قدرمن سیره صاحب، ما د مخکې خبرې سره تعلیق باید دا وي چې په دغسې حالاتو کې مسؤلین چې کوم وي، هغه سل په دوه سوو کې مسؤول دي. بلې. که دوی د دې مسؤلیت نه خپل غاړه خالي کوي، خپل مسؤلیت ته نه متوجه کیږي، نو دا بیا الله ته په ورځ د قیامت جواب ورکوي، او دا د عمر صاحب قول دی. که چېرته څه ضایع کیږي، که ماشوم د ولږې نه یا د دغسې حالاتو نه، بیا مسؤلین په دې کې الله ته مجرم دي. بله. دوی مسؤول دي به جواب ورکوي، نو د دوی مسؤلیت لومړی دی. دویم دا چې په عموم کې دا څلوېښت میلیونه افغانان، نو په دې کې ممکن د لس میلیونو وسه وي د منډې تړلې، نو هر ځای ته د ځان رسول دا د دوی فرض دی. او دا لکه څنګه چې مونځ او عبادت فرض دی، دغسې د یو مسلمان د پاره
د نجات اسباب کومک هر څه چې د لاسه وي باید منډه وشي. مسئولیت زموږ اوس ډیر دی. یو بل فیسبوک کې مونږ خلک خبر کړ دا خو ښه شو، خصوصا اوس د کابل سره نږدې ولایتونو کې، دلته خو د کابل خلک د میدان وردګ مثلا په لوګر کې مشکل دی، په جنوبی ولایتونو کې دی، خو غوربند کې دی. تا خبره خدای پاک دې مونږ او تاسو ته بس خیر پیښ کړي. که نر سره تلل نو ټول به لاس په کار کېږو، هر څوک چې وي په خپل منصب په خپل، که څوک موټروان دی د موټر نه، که څوک دوکاندار دی، که څوک تجار دی، که څوک زمیندار دی، که څوک ځوان دی او منډه کې غځه کې، هغه ماشومانو ته، زنانو ته، سپینګیرو ته نجات ورکولی شي د اوبو نه اسباب. دا زموږ مسؤلیت دی. دا مسؤلیت صرف په خبرو اطلاع باندې نه پوره کړي، بلکې لاس په کار شي او عملا میدان ته راوړي. شیخ صاحب، کله چې به پخوا باران تیز شو یا به ګلۍ راغله، نو خلکو کې داسې یو څه و چې اله د کوټو کنجونو کې اذانونه وکړي. بالکل نه، اذانونه به یې کول یا نور څه چې به دوی ته زده و، دعاګانې، تلاوت، دا به یې کوو تر څو دغه رحمت واقعا پر رحمت بدل شي. اوس هغه خلک چې له دغسې تهدیداتو سره مخامخ دي، د سیلابونو له تهدید سره مخامخ دي، همدارنګه کورونه یې خام دي د بارانونو د ډاره، څه دوی داسې وکړي تر څو راتلونکي خدای ناخواسته عذابونه پر رحمت باندې بدل شي؟ او قدرمن سیره سي هر څه نه لومړی اسانه طریقه دا زموږ د خپل ښکلي محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. نبی علیه السلام رحمت للعالمین پیغمبر دی د ټول، او دا یقیني وه چې نبی علیه السلام باندې به عذاب نه راځي. خو چې غورغورې او د باران د حالت به شروع شو، بیا به کور ته دننه کېده او راوته به. ام المؤمنین عائشه او ام سلمہ رضی اللہ عنہما دوی روایتونه لري چې موږ به نبی علیہ السلام پوښتنه وکړه چې دا رنگ دم تغییر کیږي او زه راځي کور ته، وایي څه معلومات کیږي چې الله غضب نازل کی؟ نو دعا به کوله په دې وخت کې چې اللهم لا تقتلنا بغضبک ولا تهلکنا بعذابک. دا د دغسې تالند او برق او د برېښنا او د غرغوري په حالت کې چې دا د سیلابونو راتګ یو یا د نورو خدای نخواسته آفتونو سبب، د وخت دغه دعا بهتره ده چې یا الله مونږ په خپل غضب مه هلاکه، اللهم لا تقتلنا بغضبک لا تهلکنا بعذابک، یا الله مونږ په عذاب مه هلاکه، مونږ باندې غضب مه نازله، مونږ ته عفو وکړه. نو لومړی دا ده چې دوی دغه حدیث د رسول علیه السلام چې دا د نبی کریم علیه السلام مسنونه طریقه ده، لاس په دعا شي، که جوماتونو کې وي، که اذان وي، بالکل، که استغفار وي، دغه دعاګانې دا طریقه را ژوندۍ شي. دا په دې د دنیایي اسبابونو باندې د الله د عذابونو او د الله د امتحانو مخه نه نیول کیږي. هلته صرف دعا ده، دعاګانې وکړي او عاجزي وکړي. هر سړی ځان سره زه ته بل پوهیږو چې موږ څومره ګناهګار، د خپل ګناه نه پښیمان شو، الله ته توبه وکړو. بس دغه دا لومړی ده، استغفار شروع شي. نو که چېرته دعاګانې او استغفار دا د ژبې دعاګانې ورسره وي، ورسره عملا د هغه خلک چې مثلا امکانات ورسره وي، صدقه د بلاګانو د مصیبتونو مخه نیسي، هغوی د خپل صدقات په عموم کې قدرمن سیره صاحب د ناشکرۍ نه را تیر شو. هر وخت مونږ د ملامتۍ ګوته، زه تا ته او ته ما ته د ملامتۍ ګوته ونه نیسي. هر څوک ځان ملامت کوي چې دا زما عمل آیا د شریعت سره موافق دی که نه دی. دا خو عموم دا خو صحیح خبره ده چې موږ افغانان مسلمانان یو. اوس وګورو چې زه پخپله څومره د دې اسلام د دین د اوامرو سره برابر یم. مسلمانی مې څنګه ده؟ څنګه ده؟ مسلمانان یو دې کې شک نشته. دا زموږ فخر دی، افتخار دی. اوس دا زما عمل صحیح دی که نه دی؟ دا خو زه بل چا ته دوکه ورکوم چې زه صحیح یم، زه ولي والله یم، تقوا مې ډېره اوچته. دا خو تا دعوه ده. اوس ځان سره د شپې خپل محاسبه دې کړي چې عمل دې صحیح ده که نه. اق عمل باندې موږ سره الله معامله کوي، نه هغه څه چې موږ په منبر او محراب او د خلکو مخ کې لافې کوو. هغه پرېږده، د خپل الله د رب او ستا معامله څنګه ده؟ که دغه معامله ټیک وي انشاءالله. نو که چېرته دغسې زموږ ګران هیوادوال، خصوصا هغه خلک چې هغوی د تقوا او سمبول دی، دعاګانو ته شو، ماشومان ځان سره دعاګانو کې کښېنو، انشاءالله الله مهربانه چې د دې مخه ونیولی شي. سمیع الله پوښتنې ترې دا وایي چې هر څومره کوشش وکړم نه کیږي، حتما استمناع بلیاد رانه کیږي، څه باید وکړم؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث ته دا مشکات شریف راوخلی، دویم جلد کتاب النکاح دی، پښتو ترجمه شته. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: یا معشر الشباب من استطاع منکم الباد فليتزوج، نکاح دی وکړي چې دا ختم شي دا سلسله. او که چا نکاح په وس کې نه وه، فعلیه بالصوم، دا سنت موږ نه مړه پاتې دي. دوشنبې، پنجشنبې روژه، یو ورځ بعد روژه، په میاشت کم از کم درې روژې. نو صرف دغه لاره چې دې ته هغه پټ اعمال وایي چې لوی جرم دی، په شریعت کې لوی جرم دی، او دا د ویزل موعودت و سوئلت،
د دې آیات لاندې علامه قرطبی باندې اقوال نقل کړي چې دا د یو انسان ژوندۍ خخول دي او دا لوی جرم ده په شریعت کې. نو خلاره دا ده چې د روژې نیولو دغه طریقه مونږه را ژوندې شي روژه ونیسي او د روژه ماتې په وخت کې ډیر کم خوراک وکړي، پښمنه لږ څه اوبه وڅښي چې صرف چا ثواب حاصل شي، نور مسلسل روژه ونیسي سر دا ختمي. بل پوښتنه دا ویل ته قاری صاحب پم کې امام دی، پم کې دغه دوه وخته خلک نه جماعت د پاره، لکه ما خصنه او سهار که د پم والا په خوخه د مطلب د علاقې د مالک په خوخه دوی سره قاری صاحب ته دغه ما خصنه کې مراد او سهار کې مراد جمع کې څوک نه نو قاری صاحب تماش حلال قدر من چیرې جماعتونو عموما مونږ فقها زمونږ کتابونه دوه تقسیمه کوي. یو هغه جماعتونه دي چې عابرین یعنی څو په دې لاره تیریږي او موقت منځونه پکې کیږي، یو هغه جماعتونه چې په کلي کې د کلي جماعت معطلول دا جایز نه دي. هر چې دغه د پام جماعت ته یا د لارې سر جماعت ته نو دلته چې کوم وخت کې مقتدیان وي جمع به وي او که مقتدیان نه وي نو دا بیچاره قاري صاحب نه دي چې پیریان راشي او د پسې اقتدا وکړي اس خو پیریان را پیدا شي اونو چاته بچو بیا مشکل پکې نشته، ما شو ته حلال دی ځکه موافقه موجوده ده، هیڅ مشکل پکې او زه بل داله قدر مسی رسم چې دلته دغه ماش په عوض د مانځه کې باید نوي چې ما سپینځه مونځونه د کړي نو 5000 روپۍ شو که 3000 شوې نه دا مونځ مونږ د الله لپاره امامت یو چې څه امکان ورته برابرۍ هغه دوی احسان مولا رسول چې ورور مې وفات شوه دی هغه یو لور لرله اوس وې مېش دوه کېږي چې خزم وفات شو خود دوی دغه ګورو کفن ټول ما کړي خدي کړي نو دغه د مور چې څه وي خو مې هغه لور ته ورته ورکړي خو یو څه نقدې روپۍ مې د ورور ما سره دي حیران یم چې دغه میراث باندې زه څه وکړم د لور ته یې ورکړم ټول زما کېږي د خدای پر ځای ورکړم څه وکړم. قدرمن سیرس د میراث موضوع د دوی مختصر دا ده چې یو سړی وفات دی چې د دوی ورور دی د ده یوه وریره پاتې چې د ده د ورور لور ده بله او د نه یو مېرمن هم پاتې که مېرمن بیا وروسته وفات شوي نو دا ټول مال به راواخلي اتمه حصه به د خپلو ریندارو باسي او دا ټول مال نیمایي نصف یو لک روپۍ دي 50000 روپۍ د دې لور کېږي بلې او ځمکه دوه جریبه ده یو جریب د دې لور کېږي بیا اتمه حصه ده مور کېږي باقي چې دغه لور ته نیم ورکړی شو او د مېرمن نصف سومن یا اتمه اشتیا چې ورته هغه وویستل شو باقي د همدې رور کېږي دا عصبه دی چې دا نور وارث نه لري نو همدغه بیا عصبه د ته حق کېږي نو دې کوشش وکړي چې د خپلې علاقې د علم سره دغه موضوع بیا په تفصیل سره خپل مېز کې سره مننه شیخ صدا چې د خپرونې د پښې بيد له تاسو مننه کور مودان ګرام لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه را سره وي تر بیا چې ساده په درانه حضور کې حاضرې ګو تر هغه مبلو او مهربان رب سپارم هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله اوسه لا لدلمو مننه